povara mălgarei. Kitab de puhi sărcinau de afkaru de bădlun uasilada. Pa juan ke harraz bădlun pa afkaru ke la bădlun ca hapailigi. De mehrabana țechtan pe specialina mă, de spug mi radio qadar mana avridun cu au de gora mălgări de echparavani mina valuz, ma salam mâna o mina vămâne istasu de ruhtia o salamatia pe hila, hoșalem ci bia hăm pe nanani echparavane che de ikigai kitab la țalarome barhi sarastasu khidmata azer șoem. Qadar mana avridun cu de kitab da barha pe din uan pe ilavu. یو ستونزمن کار غوره کړی خو ډیر ستونزمن نه د شیفر ماډل موږ هڅوي چې هغه دندې ترسره کړو چې موږ یې د بشپړولو چانس لرو خو زموږ د آرامۍ له ساحې بهر وي یعنې موږ ته یې سرته رسول یو څه ستونزمن وي هر کار ورزش یا دنده یو لړ اصول او مقررات لري او موږ د هغوی د تعقیب لپاره یو لړ مهارتونو ته اړتیا لرو که چیرې د یوې دندې بشپړولو یا هدف ته د رسیدو قواعد زموږ تر مهارتونو اسانه وو نو شاید موږ د کار د ډیر ساده والي په خاطر خسته شو کوم کارونه چې موږ ته اسانه وي هغه زموږ د بې حسۍ او لټۍ سبب ګرځي له بلې خوا که موږ خپل ځان ته داسې دنده وټاکو چې خورا ستونزمنه وي موږ به یې د بشپړولو لپاره مهارتونه ونه لرو موږ به مات شو تسلیم او د ناامیدۍ احساس به وکړو هغه کارونه چې زموږ تر توانه په مکمل ډول پورته وي نو خامخا زموږ د مایوسۍ سبب ګرځي یعنې که کارونه موږ ته ډیر ساده وو نو موږ به یې د لټۍ او بې حسۍ په خاطر ونه کړو او که کارونه تر موږ لوی او سخت وو نو د توان نه درلودلو په خاطر به مایوسه شو اوس اصلي خبره د یوې منځنۍ لارې موندل دي داسې یو کار ترسره کول چې زموږ د وړتیاو سره سمون وخوري خو یو لږ څه ستونزمن وي څو موږ د خپلو مهارتونو او وړتیاو زیاتولو ته مجبوره کړي او دا منځنۍ لاره د دې لپاره هم ښه ده څو موږ یې د ننګونې او چیلنج په توګه ترسره کړو ارنیسټ همینګوی هم وایي زه کله ناکله تر خپلو مهارتونو او توان هم ښه لیکل کوم موږ غواړو ننګونې چیلنجونه او ستونزمن کارونه تر پایه وګورو ځکه موږ ته د ځان هڅول او مخ ته پورې وهل خوند راکوي برټرن راسل هم ورته نظر لري د کافی اندازه وخت لپاره د تمرکز کولو وړتیا د ستونزمنو شیانو د لاسته راوړنې لپاره اړینه ده که تاسو ګرافیک ډیزاینر یاست د خپلې راتلونکې پروژې لپاره د سافټویر نوی پروګرام زده کړئ که تاسو یو پروګرامر یاست نو د پروګرامینګ نوې ژبه زده کړئ څو مهارتونه مو قوي او پیاوړي شي که تاسو نڅاګر یاست هڅه وکړئ په خپل راتلونکي نڅا کې یو حرکت شامل کړئ چې د کلونو راهیسې ناممکنه ښکارېده یو څه خامخا اضافه کړئ هغه څه چې تاسو د خپلې آرامۍ له ساحې څخه بهر راباسي تاسو نوي مهارتونو او وړتیاو ته هڅوي باید زیار وکاږئ موخې باید اسانه نه وي د تکلیف څخه دې ډاکې وي خو چې لاسته راوړنه یې امکان لرونکې وي هر کار چې کول غواړئ باید د اصولو مطابق کار ورباندې وکړئ که چیرې وغواړئ په ساده ډول سره یو څو صفحې کتاب مطالعه کړئ هم باید ځانونه د هغه د اصولو تابع کړئ که چیرې داسې ونه کړئ نو معلومه خبره ده چې د مطالعې په جریان کې به د ستونزو او کړاوونو سره لاس او ګریوان یاست که چیرې د کوانتم فزیک په اړه کومه موضوع درکړل شي چې تاسې ونیسئ دا کتاب مطالعه کړئ د موضوع په اړه د معلوماتو د نشتون په صورت کې به د څو دقیقو څخه وروسته دې ته مجبوره شئ چې د کتاب مطالعه پرېږدئ ځکه اصول یې دا دي چې لومړی باید د موضوع په اړه معلومات ولرئ او یا هم یو څه درته اسانه وي مګر برعکس که د داسې موضوعاتو په اړه کتابونه راکړل شي چې یا مو د مسلک سره ورته وي د پوهې او وړتیاو سره سم وي او یا هم په اړه د پخوا څخه معلومات لرو نو نه به موږ خسته کوي او نه به هم د کتاب د لوستلو څخه مخاړه وو موږ به په خپله مطالعه کې ډوب شو او وخت به تیریږي دا خوښي او اطمینان د دې ثبوت دی چې موږ د خپل ایکیګای سره مطابق روان یو دویمه ستراتیژي روښانه واضح او پوخ هدف ولرئ ویډیو گیمونه ډیر لږ استعمال کړئ ورزشونه د جریان ترلاسه کولو ډیره غوره لارې دي ځکه چې په هغه کې هدف خورا روښانه وي د اصول او مقرراتو په تعقیبولو سره خپل سیال یا خپل مخکینی ریکارډ مات کړئ
ستونزه داده چه بدبختانه بیخی زیاد وقت هدف روخانه نوی. دای بوستن مشورتی گروپ لخوا دیوی مطالعه لمخی دای دفترونو دای مشرانو چه دای پختنو پا اطراز که معلومه شوه چه. دای دوی لمرای شکایت داو چه دوی تا دیکار او تیم ماموریت او هدف پا روخانه توگه نبیانی گی. پایل دا چه دای دوی کارمندانو تا با هم هدف نو معلوم. هغه څه چې ډیری وختونه پیښیږي په ځانګړې توګه په لویو شرکتونو کې دا دي چې د شرکت اجرایه مشران د پلان کولو په توضیحاتو کې ورکیږي. ستراتیژیانې د دې لپاره رامنځته کوي څو دا حقیقت پټ کړي چې دوی روښانه هدف نه لري. دا نو داسې معنا لري لکه یو څوک چې د نقشې سره سمندر ته تګ کوي خو اصلي هدف یې معلوم نه وي. تر نقشې درلودلو دا ډیر مهم دی چې هدف ولري. نقشه باید یوازې د یوې وسیلې په توګه وکاروو چې زموږ ناڅرګندې او ورکې نړۍ ته حرکت ورکړي. په یو کتاب کې جوی آیټو او جیف هاو لیکي، په یو ناڅرګند نړۍ کې چې په چټکۍ سره حرکت کوي، یوه واضح نقشه کیدای شي تاسو په غیر ضروري توګه د ځنګل په تیاریکیو کې ورک کړي. برعکس، یوه ښه قطب نما کولی شي تاسو خپل حقیقي منزل ته ورسوي. د دې معنا هیڅکله دا نه ده چې تاسو په داسې حال کې خپل سفر شروع کړئ چې خپل منزل او طرف درته معلوم نه وي، بلکې معنا یې دا ده چې تاسو باید په دې پوه شئ که ستاسو د هدف لاره سیده نه وي، بیا هم کله تاسو سره اصول او مهارتونه موجود وي نو په تیزۍ سره به خپل هدف ته ورسیږئ. په کاروبار، تخلیقي مسلکونو او تعلیم ټولو کې دا مهمه ده چې د کار پیل کولو، مطالعې یا څه جوړولو دمخه د هغه څه په اړه فکر وکړو چې موږ یې د ترلاسه کولو هیله لرو. موږ باید له ځانه داسې پوښتنه وکړو چې په سټوډیو کې زما د نننی کار هدف څه شی دی؟ زما د راتلونکې میاشتې د مضمون لپاره زه څومره الفاظ لیکم؟ زما د ټول ټیم مقصد او ماموریت څه دی؟ د جریان په ترلاسه کولو کې د روښانه هدف درلودل مهم دي، مګر موږ باید په دې هم پوه شو چې کله موږ د کاروبار خوا ته ځو نو څنګه بې معنا شیان تر شا پرېږدو. کله چې د المپیک ورزشکاران د سرو زرو د میډال لپاره سیالي کوي، دوی دې ته نه ګوري چې دا میډال څومره ښکلی دی. دوی په مکمل ډول په حاضر وخت کې واوسي، څو جریان ولري. که دوی د یوې ثانیې لپاره تمرکز له لاسه ورکړي او په دې فکر کې ډوب شي چې زه به په ویاړ سره میډال خپل مور و پلار ته یوسم، نو دوی به په رښتیا هم لویه تېروتنه کړې وي او سیالي به هیڅکله ونه ګټي، ځکه دوی به د جریان له حالت څخه وتلي وي، هغه حالت چې دوی باید پوره تمرکز وکړي او هدف په ذهن کې وساتي. لیکوالان د دې یو ښه مثال کیدلی شي. تصور وکړئ چې یو لیکوال باید په دریو میاشتو کې یو ناول پای ته ورسوي. هدف معلوم دی، خو ستونزه دا ده چې لیکوال نشي کولی وسواس ته د پای ټکی کیږدي. هغه هر ورځ له خوبه پاڅیږي او فکر کوي زه باید دا ناول ولیکم، خو د لیکلو پر ځای لیکوال هر ورځ د ورځپاڼې لوستلو او د کور پاکولو ته مخه کوي. هر ماښام هغه د خفګان احساس کوي او له ځانه سره دا ژمنه کوي چې سبا به کتاب شروع کوم. ورځې، اونۍ او میاشتې تیریږي او لیکوال لا هم په یوه صفحه کې یو حرف هم نه دی لیکلی، حال دا چې دا فقط کیناستل غواړي. کله چې کیناست نو لومړی لغت یې ولیکي، بیا دویم، بیا دریم او همداسې. دا به په جریان بدل شي او په دې ډول سره به د لیکوال ایکیګای هم څرګند شي. هر څومره ژر چې تاسو دا لومړني کوچني ګامونه پورته کړئ، ستاسو اندېښنه به ورکه شي او تاسو به په هغه فعالیت کې خوندور جریان ترلاسه کړئ چې تاسو یې کوئ. بیرته البرټ انشټاین ته راګرځو. یو خوشحاله انسان د خپل راتلونکي د جوړولو لپاره په حاضر وخت کې خوشحاله وي. موږ درې ډوله حالتونه وویل: مبهم او ګډوډ، واضح او هغه حالت چې پروسه یې له پامه غورځولې وي. درېمه ستراتیژي: پر یو کار تمرکز وکړئ. دا شاید یو له سترو خنډونو څخه وي چې نن ورځ موږ ورسره مخ یو. موږ بیخي له ډېرې ټیکنالوژۍ او خنډونو سره مخ یو. موږ د ایمیل د لیکلو پر وخت په یوټیوب کې ویډیو اورو، ناببره یو بل مسیج هم راځي، هغه ته هم ځواب ورکوو. بیا مو په جیب کې سمارټ ټلیفون سره ولړزیږي. څنګه چې هغه ته ځواب ورکړو، ژر بیرته خپل کمپیوټر ته راشو او فیسبوک ته ننوځو. د سترګو پر اپ کې په منډه منډه 1.5 دقیقې تیرې شي او زموږ دا هېر شوي وي چې د څه په اړه مو ایمیل لیکه. کله ناکله داسې هم پیښیږي چې موږ د ماخوستن د ډوډۍ پر وخت فلم ګورو. د ماخوستن په ډوډۍ کې کبان آماده شوي وي، خو موږ تر آخري ګولې پورې د کب په خوند هم پوه نه شو، ځکه زموږ فکر ټول په فلم کې وي. موږ فکر کوو چې د کارونو یو ځای کول به زموږ وخت راوژغوري، مګر ساینسي شواهد ښیي چې دا برعکس اغیزه لري. حتی هغه څوک چې ادعا کوي چې دوی پر یو وخت څو کارونه کولی شي،
په حقیقت کې په پای کې دوی بیخي لږ کار کړی وي. زموږ دماغ کولی شي په میلیونونو بایټه معلومات واخلي، مګر یوازې یو څو بایټه په یوه ثانیه کې پروسس کولی شي. کله چې موږ وایو چې موږ پر یو وخت څو کارونه ترسره کوو، هغه موږ ډیر کارونه نه کوو، بلکې یوازې ژر ژر له یو کاره بل کار ته اوړو. له بده مرغه موږ کمپیوټرونه نه یو چې په یو وخت کې زیات کارونه پروسس کړو. کله چې موږ په یو وخت کې زیات کارونه کوو، نو موږ په اصل کې خپله ټوله انرژي په دې مصرفوو چې له یو کاره بل کار ته واوړو. د دې پر ځای چې موږ خپله ټوله انرژي پر یو کار باندې په تمرکز کولو سره مصرف کړو، په یو وخت کې پر یو کار تمرکز کول ممکن د جریان په ترلاسه کولو کې یوازې خورا مهم فکتور وي. د ارواپو سیگزینیت میهالی په وینا، په یو وخت په یو کار د تمرکز کولو لپاره موږ دغو کارونو ته اړتیا لرو. لومړی، ستاسو شاوخوا چاپیریال باید له مزاحمت او خنډونو څخه خوندي وي. دویم، په هره شیبه کې پر هغه څه کنټرول درلودل چې موږ یې کوو. عصري ټکنالوژي باید زموږ په کنټرول کې وي. خورا ښه ده، خو که عصري ټکنالوژي زموږ واک په خپل لاس کې واخلي نو ډیره بده ده. د مثال په توګه، که تاسو یوه څیړنیزه مقاله لیکئ، تاسو شاید خپل کمپیوټر ته کینئ او د ګوګل څخه کار واخلئ، خو اړین معلومات وګورئ. که تاسو ډیر منظم او د وخت خیال ساتونکي نه یاست، تاسو ممکن د دې څیړنې د لیکلو پر ځای په انټرنیټ کې مصروف شئ. په دې حالت کې به تاسو د ګوګل او انټرنیټ واک یاست او تاسو به له جریان څخه وباسي، یعنې تمرکز به مو درګډواډ کړي او هدف به در څخه ورک کړي. دا په ساینسي ډول ښودل شوی چې که موږ په دوامداره توګه له خپل دماغ څخه وغواړو چې له یو کاره بل ته واوړي او بیا له بل څخه بل ته، نو موږ وخت ضایع کوو، ډېرې غلطۍ کوو او څه چې کوو له هغه څخه به مو ډېرې لږ څه په یاد شي، نور به ټول له دماغ څخه وځي. په سټینفورد پوهنتون کې د کلیفورد ایوارناس لخوا په ترسره شوو زیاتو مطالعاتو کې دا ښودل شوی چې زموږ نسل په یو وخت کې د څو کارونو د سرته رسولو په ناروغۍ اخته دی. په یوه څیړنه کې د سلګونو زده کوونکو چلن او کړنې تحلیل شوې. دوی د هغو کارونو په اساس چې دوی په یو وخت کې ترسره کوي په ډلو وویشل. هغه زده کوونکي چې په ملټي ټاسکینګ یا پر یو وخت په زیاتو کارونو باندې روږدي وو، معمولا له څلورو څخه په ډیرو کارونو کې اخته شول. د مثال په توګه، د درسي کتاب لوستلو پر مهال نوټونه اخیستل، پودکاست یعنی صوتی فایلونه اوریدل، په خپل سمارټ ټلیفون کې پیغامونو ته ځواب ورکول او ځینې وختونه د دوی د ټویټر چک کول. د زده کوونکو هرې ډلې ته د څو سور او شین رنګه نښې لرونکي یو سکرین وښودل شو. د تمرین هدف د سرو نښو شمیرل و. په لومړي سر کې ټولو زده کوونکو پرته له کومې ستونزې سمدستي ځواب ورکړ. کله چې د سرو نښو تر څنګ شنې نښې هم ور اضافه شوې، د سرو نښو شمیر په خپل اندازې پاتې و، یوازې ځای تغییر شو. هغه زده کوونکي چې په یو وخت کې په څو کارونو باندې عادت و نه شو کولی چې سور رنګ نښې وشمیري، دوی ځکه سور رنګ نښې نه شوی شمیرلی، ځکه چې د سرو رنګونو په منځ کې شنې نښې هم موجودې وې، نو د دوی دماغ به ګډوډ کېده. د شنو او سرو نښو تر منځ به شمیرل ورڅخه ګډوډ کېدل، او هغه زده کوونکي چې دماغ یې په یو وخت کې په یو کار عادت و، هغوی په ډېرې اسانۍ سره د سور رنګ نښې وشمیرلې، ځکه د هغوی دماغ په شنو نښو نه ګډوډېده، یوازې سور رنګ نښې شمیرلې او شین رنګ نښو ته یې هیڅ توجه نه کوله. نورې څیړنې ښیي چې په یو ځل کې په څو شیانو کار کول زموږ د کار نتیجه لږ تر لږه 60% راکموي او زموږ IQ 10 درجې راکموي. یوه څیړنه چې د کار ژوند او ټولنیزو څیړنو لپاره د سویډن شورا لخوا تمویل شوې وموندله چې د 20 او 40 کلونو تر منځ د 4000 څخه زیات ځوانان چې د ټلیفون په زیات استعمال روږدي وو، لږ خوب یې درلود. په ښوونځي کې ټولنیزو فعالیتونو ته لږ زړه ښه کاوه او د خفګان نښې په کې ښکارېدلې. پر یو کار تمرکز کول جریان په ډېرې اسانۍ سره حاصلوي. په یو وخت کې زیات کارونه کول د جریان حاصلول ناممکنه کوي. په یو کار تمرکز کول د کار نتیجه زیاتیږي، یعنی زیات کار کول. په یو وخت کې زیات کار نه کول د کار نتیجه 60% راکموي. څو کړو چې د جریان مخنیوي کوونکې ناروغۍ څخه ځان خلاص کړو، خپل مغزونه څنګه وروزو، څو پر یو کار تمرکز وکړو. د دې لپاره چې زموږ پر شاوخوا او زموږ په وخت کې خنډونه او ګډوډۍ له منځه ولاړې شي، یو څو نظرونه شته. تر راکېناستو وروسته یو ساعت او تر ویده کېدو مخکې په دې دواړو وختونو کې هیڅ ډول سکرین ته مه ګورئ، هغه که د کمپیوټر وي که ټلیفون او یا تلویزیون.
د جریان تر لاسه کولو مخکې خپل ټلیفون بند کړئ. په دې وخت کې ستاسو تر کار هیڅ شی هم غوره نه دی. که د ټلیفون بندول سخته چاره وي، نو بیا مو ټلیفون داسې حالت ته واړوئ چې یوازې په بیړني حالت کې درته خپل نږدې کسان زنګ وهلی شي. د اونۍ یوه ورځ یعنې پنجشنبه یا جمعه د ټکنالوژیکي شیانو څخه روژه ونیسئ، یعنې ټلیفون، کمپیوټر او هیڅ شی هم مه کاروئ. داسې قهوهخانې ته یا خوړنځي ته لاړ شئ چې انټرنیټ ونه لري. په ورځ کې یوازې یو یا دوه ځله ایمیلونه ولولئ او ځواب ورکړئ. هغه وختونه مو معلوم کړئ او همیشه په دغه یو وخت وګورئ. د پومودورو د تخنیک څخه کار واخلئ. ځان ته یو دانه د پومودورو وخت ښودونکی واخلئ، بیا هغه ته وخت ورکړئ. د هغه مطابق 50 دقیقې کار وکړئ او 10 دقیقې آرام وکړئ. ضروري خبره دا ده چې منظم واوسئ. خپل هر کار داسې پیل کړئ چې خوند ترې واخلئ او د یوې ګټې یا انعام سره یې پای ته ورسوئ. خپل دماغ داسې وروزئ کله چې یوه ګډوډي منځته راشي او یا ستاسو دماغ بلې خواته لاړ شي، نو سمدستي مو بیرته دماغ حاضر وخت او کار ته راوګرځوئ. هغه که د ذهن سازۍ په مرسته کوئ او که د مراقبې په مرسته او یا که د تمرکز پیدا کولو لپاره، د پښو تګ کوئ او که لامبئ. ضروري خبره د تمرکز او توجه بیرته راګرځول دي. داسې چاپیریال ځان ته جوړ کړئ چیرته چې ګډوډي او خنډونه کم وي. که تاسو دا په کور کې نشئ کولی، کتابتون ته لاړ شئ، قهوهخانې یا کوم بل آرام ځای ته لاړ شئ. که ستاسو شاوخوا ستاسو توجه او تمرکز ګډوډوي، نو تاسو خامخا یو سم ځای ومومئ. هر فعالیت په ورته کوچنیو برخو ویشئ او هر کار ته خپل ځای او وخت وټاکئ. د بیلګې په توګه، که تاسو د مجلې لپاره مقاله لیکئ، نو تاسو کولی شئ تحقیق او د یادښتونو اخیستل سهار په کور کې وکړئ، لیکنه ماسپښین په کتابتون کې وکړئ او د لیکنې کتنه ماخوستن په خپل کاوچ کې په ناستی وکړئ. عادي کارونه بیا ټول یو ځای ترسره کړئ، لکه د مصرف رسیدنو او مالی کاغذونو لیږل، زنګونه وهل او نور کارونه مو بیا په یو وخت کې یو ځای وکړئ. په جاپان کې جریان تاکوی میس انجینران جینویس او اوتاکس. تاکو میس یعنی کاریګر، انجینران، مخترین او اوتاکس څه شی لري؟ دوی ټول په هر وخت کې د خپل ایکیګای تر څنګ د جریان په ارزښت پوهیږي. په جاپان کې د خلکو په اړه یو پراخه تصور دا دی چې دوی سخت کار کوي او په عموم کې کار په مسؤلیت سره سرته رسوي. که څه هم ځینې جاپانی خلک وایي موږ تر خپل توانه هم سخت کار کوو، په دې کې شک نشته چې دوی تر خپل توانه هم زیات کار کوي. دوی په رښتیا هم په خپل کار کې په بشپړه توګه جذب کیږي، یا که کومه ستونزه وي نو د ستونزې د حل تر وخته پورې استقامت کوي. د جاپانی درسونو د شروع کولو په وخت کې یوه له لومړنیو کلمو څخه چې یو څوک یې زده کوي هغه د ګانبارو کلمه ده چې معنی یې استقامت او ثابت قدمي، یا د یو کار د ښه ترسره کولو لپاره ثابت پاتې کیدل دي. جاپانی خلک ډیر کوچني کارونه هم کوي، خورا په قوت او شدت سره مخته وړي. دا شی په ټولو خلکو کې لیدل کیږي. هغه که تقاعد شوي خلک دي چې اوس د ناګانو په غرونو کې د وریژو کښتونه کوي، او که هغه زده کوونکي دي چې د رخصتیو په ورځو کې په پلورنځیو کې کار کوي. که تاسو جاپان ته لاړ شئ، نو هلته به خامخا دې ته متوجه شئ چې خلک په څومره توجه، شدت او قوت سره کار کوي، که څه هم هغه کار کوچنی او د دوی په توان پوره وي. د تاکومی هنر، کله چې د لاس په واسطه د یو شي په جوړولو کې یو څوک ښه پوره ماهر شي، نو دې کس ته تاکومي ویل کیږي. ټویټا کمپنۍ هغه کارګران په کار ګماري چې د لاس په واسطه یو ځانګړی ډول پیچ جوړولی شي. دغه تاکومي یا د ځانګړي مهارت لرونکي ماهرین د ټویټا لپاره خورا مهم دي، او د دوی پر ځای د نورو خلکو ګمارل چندان امکان نه لري. په دې تاکومي خلکو کې ځینې یوازې هغه خلک دي چې په دې مهارت پوهیږي، او داسې نه ښکاري چې دا مهارتونه دي په اوس وخت کې نوي نسل ته انتقال شي. ګرځېدونکي ستنې یو بل مثال دی. دا په ځانګړي ډول په جاپان کې تولید شوي، چیرې چې تاسو کولی شئ ډیر پخواني خلک ومومئ چې په دې پوهیږي چې څنګه د دې دقیقو ستنو د جوړولو لپاره خپل خاص ماشینونه وکاروي، او ځینې هڅه کوي چې خپله پوهه خپلو نسلونو ته ورسوي. موږ د هیروشیما سره نږدې یو کوچني ښار کومانو ته د سفر پر مهال له یو تاکومي، یعنې ځانګړي مهارت لرونکي کس سره ولیدل. موږ یوه ورځ هلته وو. د فیشن د برسونو د یوې خورا مشهورې کمپنۍ لپاره مو په تصویري لیکنه کار کاوه.
کومانو ښار ته د راتلونکو سیاحت کوونکو د ښه راغلاست لپاره په لویه لوحه باندې هم د برس نښه وه. څو دا وښیي چې دلته د دې شیانو صنعت کیږي. د برسونو پر فابریکو سربیره ښار د کوچنیو کورونو او د شنو باغونو څخه ډک و. موږ ساعتونه ساعتونه په فابریکو کې په عکسونو اخیستلو تیر کړل. دوی په منظمو قطارونو کې خپل کار مخته وړي، هر یو یې خپله دنده لرله. ځینو د برسونو لاسونه رنګول، ځینو بکسونه بارول او ځینې یې په نورو کارونو اخته وو. هر یو په یو وخت کې یوازې یو کار کاوه. موږ د برسونو ټول جوړونکي ولیدل، خو هغه خلک مو نه لیدل چې برسونو ته ویښتان او سرونه وراچوي. د دې په اړه مو پوښتنه وکړه او شاوخوا وګرځېدلو. بالاخره د یو شرکت رئیس موافقه وکړه چې موږ ته یې وښیي چې دا څنګه ترسره کیږي. هغه موږ د ودانۍ څخه بهر راوغوښتلو او له موږ څخه یې وغوښتل چې موټر ته پورته شو. د 15 دقیقو موټر چلولو وروسته موږ یو بل کوچني تعمیر ته ورسېدلو او د زینو څخه پورته شولو. هغه یوه دروازه خلاصه کړه او موږ یوې کوچنۍ کوټې ته لاړو. کوټې شاوخوا د طبیعي رڼا د راتللو لپاره زیاتې کړکۍ لرلې. د کوټې په منځ کې یوه ښځه وه، ماسک یې اغوستی و، یوازې سترګې معلومېدې. هغې د برسونو لپاره ویښتان او تارونه ترتیبول. لاسونو او ګوتو یې خورا په زړه پورې حرکت کاوه. د برسونو د ویښتانو او بڼکو لپاره یې غوچي او ګمنځ کارول. دومره خپل کار ته متوجه و، حتی موږ ته یې پام لا نه دی شوی. ټول فکر او د بدن هر غړی یې خپل کار ته وقف کړی و. د هغې حرکتونه دومره ګړندي و چې دا ویل ګران و چې هغه څه کوي. د شرکت رئیس د هغې په کار کې مداخله وکړه، څو هغې ته خبر ورکړي چې موږ به د هغې د کار په جریان کې د هغې عکسونه واخلو. موږ د هغې خوله نشو لیدلی، مګر د هغې په سترګو کې چمک او د هغې په خبرو کې د خوشحالۍ د ښکاره کېدو څخه موږ پوهېدلو چې هغې موږ ته موسکا کوله. هغه د خپل کار او مسؤلیتونو په اړه خوشحاله او ویاړلې ښکارېده. موږ باید د هغې د حرکتونو د چټکۍ په خاطر له هغې څخه ژر ژر عکسونه نیولي وای. هغه برسونو ته د ویښتانو وراچولو د جریان په حالت کې وه. ټول تمرکز یې پر خپل کار و. د شرکت رئیس راته وویل چې دا تاکومي د خپل کار ماهره زموږ د شرکت یو له خورا مهمو کسانو څخه ده. که څه هم دا په یوه جلا ودانۍ کې پټه وه، خو د شرکت هر برس د دې له لاس څخه تېرېده. اوریدونکو، د نن دا خپرونه مو تر همدې ځایه وه. تر بلې دې چې بیا به مو خدمت ته راګرځم، اجازه اخلم. پاک څښتن مو مل. د خدای پامان.